د خوندور ویډیوز او آڈیو کتو او اوریدو د پاره په یوټیوب باندې موجود زموږ چینل فلمی دنیا ایچ ڈی ٹی وی د ټولو نوولان دې سبسکرایب کړئ او د ټلې نشان هم پریس کړئ چې زموږ راتلونکي ویډیوز او آڈیو د ټولو نوولان دې تاسو په وړاندې راځي.
ಬಜಾ